بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو، څنګه اخي جوړ ټیک ټاک دا چې زمنګ د مردانا ریلوی سټیشن دی او دا د سمو غره ډیر په خوانی ډیر زونه باندې دی دغه دی له هغه دې دې کې تقریبا 200 د غنښت مخکې په کې د هو ډیر د مردان ریلوی سټیشن جکشن دی مخکې په کډېر صدقه کېدل اوس په کې بيخي څه نشته ځکه چې دا ټول هلته به راتله ګاډي به راتله ریلګاډي به راتله دا اوس سره مو دا مونه وه دا ټول اوس صدقه کېږده مینې دا اوس سره بیا اوس ټایم دی دا ریوسي خپل خپل ټایم ماته لیکلی دی دا ټوله لوبه د سیم وپوره دا د مردان ته د سیم ریلوی سټېشن دغه دی دا اوس سره بادي د ریلوی ریلوی کالونی ده دا اوسره د مونږ پټلی ده دا ټول په دغه دغه باندې دغه کې ډېر پخوانی دی ډېر زیات دی زموږ د ځکه چې موږ کومه نه هغه نو چې دلته به سره ریلګاډي راتله او په دې باندې به دغه کې دلته اوس سره هم افادې دی دا ګوره د څه په څه دغه کې دا ګوره ده سره ټوله په دې لحاظ سره دا راغلی دی دا ونې دا ډېر زوړ دا اوس پورې دي دا زموږ د مردان ریلوی سټېشن دی اوس ویران پروت دی ریلګاډي مرګاډي مونه راځي دا دغه په کې سره پراځي چې دغه کېږي دی ته وګوره دا اوس سره ټوله د سیمې له کنه دی خو اوس سره دا ګودامونه وه د دغه ځای کې په کې مهم ګودامونه دي دلته به راتله دې ځای کې به دا ټول دغه کېدل دا وینې دا پټلې ده دا ډېر زوړ ریلوی سټېشن دی ډېر زوړ دی زموږ د دغه نه هم زوړ دی لهذا دا اوسره زه شیر کوم چې دا تاسو ووینئ چې دا د مردان زه د سیم ریلوی سټېشن دی دا مخامخ اوسره بیا کالونی ده دا اوسره ګورو د جي دا ډېر زوړ دغه دی کې تقریبا دا ټولې صاف کړه کېږي دا کمرې ټولې دا دي دا زړې دي دا خرابې شوې دي ولې دغه پکې نشته که نه دا پکې د بهر وتو لار د بهر جانې کا رسته دا وینې دا ټول پکې دلته پکې ناستل ناست په لحاظه دا پکې اوس دغه نشته دونه دې ځای کې به ډېره اله ګوله وه ډېره دغه به وه اوس ټوله لوبه خرابه شوه سم دا بو سره دغه کې دلته تاریخ ته وګورئ دا ریلوی سټېشن دغه دی چې دا وګورئ تاسو ته دا ډېر پخوانی آبادې دی ډېر پخوانی ډېر زوړ ریلوی سټېشن دی ډېر زوړ دا وګورئ تاسو دا اوسره غونډه علاقه ده مخامخ اوسره داسې دا کالونی ده دا اوسره کالونی ده ټوله او دا اوسره دغه دی چې دا وینې دا اوسره بیا ټوله علاقه ده دا وینې دا مې یو طرف ته به دي دلته اوسره دا ټیکټ ګر دی ټیکټ پرې راکړو دا اوسره دا علاقه ده دا نو شیرا روډ دی مین روډ دا اوس شیرا مین روډ دی دا اوس ټول دا موږ دی دا وځي نو شه دوستانو دا وګورئ جی دا اوس ټول دا اوس کمپلی دی او دا به ګورو دا موږ دلته به د سم د منډا ګاډي رالم او دا مال مال به روډه د مونې دا اوس لګونې کمرې دي دا ټوله اوسره دغه شوې دي په لحاظه د سم پس سره ټایم ډېر زوړ شو سره دا دکتر په دې سره په ګورو دي چې دې پکې ناست پاکې به ټوله ورته وګورئ چې دی اوسره هغه فرنټ ایلیا ده دا اوسره
دا د مردان ریلوی سټیشن دی، ډېر زوړ آبادی دی او ډېر زوړ تاریخ دی. ګورې پر دغتې وګورې چې کوم دغه نه زوړ دغه دی چې پخوانی آبادی دی کړی دی. هو هغه پکې د سیم نشته.